باب نکاح المتعة و بیان انہ بیہا ثم نسخا ثم بیہا ثم نسخا واستقر تحریمہ الى یوم القیامہ. دیکھیں کما حدیث چیری درسلور خداغے تعلق یو نکاح سردے چاغے نکاح تو نکاح د متعی ہوئی نکاح المتع دے بارے کے عام خیال دار چدا س زمانہ جائز ہوا بیا نا جائز ہوا بیا جائز ہوا بیا نا جائز ہوا بیا حرام شوا بیا جائز ہوا دے قسم خبر ولا منکرین حدیث معتزلہ و پرویز ڈر ہوا ور گئی زموں علماء و تم پتہ نہیں دا خبر عوام ہو ڈیر بیکار دی بے خبر دی پتم ورتنے لگے جن کا ہم ملاست ہوئے دیرا پارا منگ لب الگ دا رسول اللہ علیہ وسلم دا زمانے نمخ کی دا خلق و چکم روی و آگے دا تلل پگاری چمنگو پی جنو چ نکاح دا متعی سے شیر اس ہم ڈیر خلق لگی آئی نکاح متعتا زنا ہوئی بدکاری اور دوئی دا مناسب خبر نا دیوا نیول بحث ہو کے جدا دے سشے ناغین رست و بیا گورو چے اسلام کے دا یوزل حرام شوئے دا او کبیا بیا حرام شوئے دا اصل کے اسلام چے نو کرا نو خلقو کے دا نکاح مختلف قسمونو یو قسم دا او کم چے دلتا منگوائی نکاح متعا دا نکاح دا نکاح بوشوا پیک با دا مہر تعینو شو گواہان بو لیکن اصل مسئلہ پہ دے کے بداوا چ وق بے وخو چدا خز و زما دے وے گھنٹے دا پار خز یا بدے ہفتے دا پارئی یا بد یو میاشت دا پارئی یا بد یو کال دا پارے انہیں وقت بے کے ہوت دیکھ اصل خبر دا غلط دا نکاح متعو پہ دے کے طلاق ضرورت نہ ہو خوش کلا با وقت ختم شو زنانہ باز خود ازاد شو یو دا نکاح دیتا نکاح دا متعی ہوئی دا سنے جی دو کسان یو بل سر خبرو کی یو بل پیسی ور کی خبر شروع شی کنن خلق دا متعا پیجنی نو دا دینا حدیث بحث نکے لیکن کنن دا غی متعی رواجی نو دا غا متعا نو دا اسلامہ سید رضو نمکے اگر جدا متعاوا اگے کے وہ گواہانو پے کے وہ باہر ہو البتہ پے کے وہ وقت تعین ہو وقت ب مقرر ہو چتر فلان کی وقت پورے بدا خز زما خزئی یو دغ نکاح ہو یو نکاح دا ہو چد یو خز با کلا سر صفاش ہو سر بے اوندو نئے بہو قتل تو خاون پسلا باندھے چدا فلان کے سڑے ڈیر تکڑ دے بہادر دے تو دے سڑی با پہ اجازت باندھے اخ پل خز آگی کرو لے گر آگی نکاوے وہ بے لے گلا اور دعوت ترغی پورے التکوا ترکے میں چبد دے امید نو پیدا شے دے مطلب دا چداغ بہادر سڑی ہون دے بہادر بچی زمونگ پیدائش اگیلا ہو جنگی علی خلق پکار ہوگا نا دین ہونا ہو پائے گی جتو اس خام خیر درازو نہ گئے وہ بے دینہ خلق ہو داغی و طریقہ جوڑا کلے ہوا چدا خپل زان دا پارا نسل ڈیرو نسنگ بڑے رو نو بہادر خلق پکار رہے نو پخپل سلاب آگی اور خپل خزو لے گلا دے تو آگی زنا نہ ہوئے نہ مطلب نہیں جو اسلام اور تو زنا نہ ہوئے فغیب اور تو زنا نہ ہوئے دے تو آگی نکاح ہوئے یو بل طریقہ بداوا چے پکلی کے یو زنانہ بوا اگے زنانہ بزان لگ کسان و قدل لس کسان دو لس کسان شل کسان دامک چورتا ریپ ہو آئیو آئی بار ریپ ہو کو یعنی یو بل پسے بے آگے خد سر بدکاری اکڑا دا نکاح یو طریقہ دا غم ہوا دا خو اسلام تھا دعاگاہ نے کہے چ اللہ مسلمانان پیدا کرو
دغه شی بوشه باقاعده د ریواجو کدا یې خزه به اولاد شو ناغه باغ ټول کسان رو وختل کم کسان چې وا د کار کې شروع کنا به ټول رو وختل او یو ته به وی چې داستا زوی ابا دغه زوی غنل شو میراث به ته مړو زوی بم داغه نسب به هم داغه کېدو ایو د نکاح هغه طریقه دا کوم چې مونږ کو دا طریقې وې د نکاحونو اسلام چې کله راغې نو اسلام د نکاح دا ټولې طریقې ختم کړې ما سیوا د یوې طریقې نه کوم چې مونږ نکاح کو دا یې پرې خدا نورې ټولې ختم کړې هغه مشرکانو چې شرک یې کو نو بد اخلاقۍ هغې ته څه ویښ بد اخلاقۍ خو د هغې په نیز څه شی نه وو د خپل ځان مضبوطولو دپاره به هغوی هره غلطي کوله نو په دې نکاحونو کې یو نکاح د متعې و اسلام چې کوم دی که نن مونږ ته یو سړی ووایي چې بایي په تاسو پابندي له چای به نڅکې څومره دی به چای ونڅکې یعنې چای خو ډېر ګران څیز دی که نه تاسو خو ټول اخلی به پته ورته لګي چې چای څنګه ده او چینی څنګه ده او ګوړه څنګه ده او پی پسو کېږي او خشاک څنګه کېږي په یو کپ چای باندې څومره خرچه کېږي دا خو اندازه مونږ ته شته دی لیکن غریب نه غریب سړی هم چای پرېښودو ته تیار نه دی ولې دې ته عادت ثانیه وایي دا د انسان مزاج کې ورننوتلی اوس د دې پرېښودل به ډېر په مشکله کېږي نو دې وجنه اسلام د دې ټولو سیزونو لکه د شرابو سکل دا ډېر په تدریج باندې هغه حرام کړی سمدستی دا نه دی ویلي چې شراب مسکې دا حرام دی سمدستی دا نه دی ویلي چې جواری مه کوئ دا حرام ده دې ته وایي تدریج دا دریش کاله تقریبا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته قرآن راته د هغې وجه هم نه کوه چې دا خلک به لږ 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 په دمه دمه په دمه دمه ګری جوړې کې ورته وایي انګریزی کې په دې طریقه به دې مسلمانېږي او پخېږي وه صحیح سړي ته ټول دین په یو ځای بیان کا ټول دین نو دا بیانېدای شي په یو وخت کې نه او که بیان کړی شي بالفرض نو آیا په یو وخت په دې باندې عمل ممکن دی نه نه دی ممکن دیو جن اسلام چې کوم دی داسې زنا چې هغه د انسان مزاج کې هغه خښتی شوي دي هغه ته په دمل دمل درکوي قرآن چې کله شراب حرامول نو کله ویل دا مه کوی ښه شی نه دی نقصان یې د فائدې نه ډېر دی کله به ویل مسلمانانو د نشې په حال کې مونځ مه کوی دې میاشت کې کافي وختونه تیر شوي دي غزو خیبر کے تقریبا نہم ہجرے کے اعلان کو چینم الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه استاس ہو خیال نہ رہے کہ دا سمدستی حرام دل پکارو دا انسانان چا پیدا کرو دے اغتا اللہ ہوئے اور دے انسانانو پا مزاج اغا پوئی گی چی دے دیر زر نہ سمی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیار لسکالا مکہ کی تیر کلی دی پے کی شراب خلق اسکل وا مسلمانانو مسکل په مدینه منوره کې متراتم نه هم هجره پورې شراب سکلی کېدل لیکن هغه وخت حکم چې کله وشو بیا مسلمانان د ایمان او د عمل له لحاظ سره کلکو صحابه وی ماو کتل چې صحابه کرام وا مټکی روړې د شراب او توې لوې ماویل چې ګنې مدینه منوره کې باران شوه دې د اسلام پختګي وای د ایمان پختګي وای په دې زموږ خلک نه پوهېږي دی چې یو سړی جومات ته راولي که نه نو دی وایي دله پکار دی چې دی د امام ونیفا غوندې شي لکه د باندې به ډېر وخت لګي د ده په مسلمانۍ باندې د ده په پویولو باندې د ده په تقوا باندې د الهیت باندې ډېر وخت لګي اګپ نه دی چې ته هر یو سړی سمدستي سمې نو په دې کارونو کې یو کار د متعیم دی متع کې دے چې کم باب گری دا باب سره زما اتفاق نشته را غلط ته دی وی چې متاول حرام او بیا حلال شو بیا بعضونه کې بیا حرام شو بیا حلال شو اچھا وی دا اجه ټول حدیث ته جمع کی دا غی نه دغه مطلب نه دی بل یو بل خبره باندې ځان پوهه کې
هغه خبره داره چې بعضې حرام سوزونه لکه انما حرم علیکم المیتتا والدما ولحم الخنزیر وما احل به لغیر الله والمنخنقه والموقوذه والمترديه والنطيحه وما اكل السبع الا ما زكيت یعنی بعضې سوزونه حرامي مردار حرامه ده د الله نه سوا د بل د نوم منخته حرامه ده یو ساروی مردار شوی دی منخنق دی موقوز دی دا حرام دی لیکن قرآن دی حرام سره یو خبرم لګولې ده فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه په دې چې ته پوه شي نو په دغې به پوه شي پخپله یو سړی دی هغه د لوګې مري او مرداره پرته را خنځیر پروت دی خوړی شي که نه شي خوړی خوړی شي دا اجازه چا ورکړ دی الله ورکړ نخری کئی خلق لگیا جدا سنگ جی پلان کی ٹائم کے دا متا حرام شو بیا حلال شو چا وچ حلال حرام شو دادا مخ کے نہ حرام دا لیکن سنگا چی او انسان دلو گے نمری اوغت اجازت دائی چ دیر حرام سے زہری یو انسان چی اگر جنسی طور دے زیا تر سیدری چیا لے ونے کی گی یا تے بدکاری کی گی نہ داغے وق کے دت دا متعے کو لو اجازت خبر خدا مطلب دا دا دی چې کوم باب دي دا درست نه دی په دې باندې ښه باز حافظ ابن قیم زاد المعاد کې کړی دی دا چې وایم دا هغه تحقیق وایم او زموږ استادان او موږ ته هم دکه خو متا حرام ده لیکن څنګه چې الله رب العزت موږ دپاره باعث زونه ده لوګې د وجې چې سړی ډېر خرابېږي مري نو حلال کړی دي نو دارنګې متا هم په داسې حالاتو کې جائز وا اوس نه ده جائز او په دې کې ډېر داسې راویان شته دی چې د هغې نه وهم شوی دی وهم پېژنې که نه د خبرې مطلب یوي دته بل مطلب واغس کار یو شوي دته بل واغس نو په دې احادیثو کې داسې سوزونه وي دا فطری مسئله ده یو سړی دی هغه رکعتونه درې کړي او وه مې دا یې چې ما څلور کړي لمونځ به کېږي که به نه کېږي شوی ده څه وسره کوي یو خو امام امام ته وته لقمه ورکوي او پاسي خو چا ته وهم شوی نه هغه بس چل گئی خلک په سمه خبر هم نه پوهېږي راوی نه وهم شو محدث جرم نه دی کړی مونږ ته هغه وهمي خبره را نقل کړه بس ٹھیک ده دا اوس پکارداری چې یو سړی ځان ته محقق وي چې هغه دا ټول احادیث جمع کړي یو نتیجې ته ورسي دا د یو بل له هنره بغي که نه خیال له خلکو داری چې دا کندې په خیبر کې حرام شوی څنګه جمع وي چې دا په خیبر کې حرام شوی دا عام خیال ده چې دا په خیبر کې حرام شوی وي نو په فتح مکه کې صحابه کرام ولې متعه کوله فتح مکہ کے صحیح قول پر دے کے دارے چے فتح مکہ کے متعا حرام شوی دا اسلام دی اجازت اس نور گئی دا موقت نکاح اجازت اسلام نور گئی چاہو تو یو گھنٹے دا پارے نکاح کا یا دا میاشت دا پاروں کا یا دا روزے دا پاروں کا یو دا عرب خپل حالات تھی نا التق بل یو نکاح تم کی بل پٹ یو نکاح کی یو سڑے ناغاوا مردان کے موادے کلی نہ دوبے کے بہم وادے کلی نہ آزے کے سعودی کے بھی ہوزے کے وادے کلی خدا نہ سر نہ رہا ہوئی اغال تپاتی کی دا نکاحوں نے یو دے باندے تو دے دور چکم عالمان دین اغی فتوہ اور کئی دا عرب ہو دا سعودی دا مصر دا اغی وجہ چکم دا جدا رہا اگر دارا چې زموږ د ځوانان کم یورپ ته لړ شي نو یورپ کې خو دې ته خلک جرم نه وایي کنه بدکاری کول په یورپ کې جرم نه ده نو دی وی چې کته ته کېل ته یو مسلمان هم دغه طریقې سره پټه نکاح وکړي کنه یو خاص وخت لپاره چې زه به یو کال دلته ما سره نکاح وکړه نو دې کار ته هغه جایز وي اوس یو خو زموږ دا خلک ده کنه دی خو لګیا دی بس یعنی په زید دی چې انسان بدکاری وکړي نو خدا نه ده چې هغه سیز باندې عمل وکړي چې اسلام سو زمانه هغې ته جایز ویلو
نو دا بالکل اغسی سی لکه څنګه چې مونږ مردار ته حلالو دې ته وی ایمرجنسی په دې خلک نه پوهېږي او لانجه جوړه کړې ده ادا چونکه د شیعو نن مسلک دی نو سنیان خو نور پس نه پوهېږي خو بس دی وی کنه معتاد شیعګانو مسلک دی مسلمانانو چرته نه وکړې نو بس یو لویه کیسه ده نه پدی پوهېږي نه پیغې پوهېږي جنگ پدی دا د نکاح یو قسم دی دیکھے دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ حدیث دے افرمائی کنا نغزو مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم منگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر غزا کولا ولیس معنا نساؤن منگ سر زنانا نوے اکثر سفرون کے با صحابہ کرام و زان سر اخپلی خزی بوت لے دا خوز یو رسم جوڑ شوئے دے چا سرے وادو کی زویلا یا لور واده کی نخاون تے پدرے مرستے لی دو بیتخ دا لوی فساد دیخ دمرا لوی فساد بل نشی گئے دیخ پکار دائی سنت دائی چی خضا وصلو لے گئے یا واده رستو گئے تا دینے چی کہے مفسدے پیدا کی یا اڑو خلق بھی جنی چی دا فساد پیدا کی گی دا پیدا کی گی و دا غیبانے سوک نہ سوچ کیا انہوں دا ایمان مظاہرہ کی دا غلط کر دے آغا لک بال تسے چل گئی دو گالا درے گالا اصل اور گالا اور دا زنانہ بدل تسے چل گئی تا سو پخبر سے چل گئے آیا دا ہفتے نہ سیوا گزارا کو لے سو دا غیر انسانی فعل ہے دا کئی خلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی بچہ تم تو نظر سر بے خز بوتلا آئی کہ بے خسن ہے چو چکا بوتم دا سنتونه زمو خلق ته نه دی معلوم ای دا سنت هم نخکاری چې خزه بوزی نه خلق سوی خزه نه ولیدل چې کله نه لیدل بیا خو برداشت کولی شي خو چې کله خزه وینی بیا برداشت نشي کولی دا ټول دا معلومه ده او د ایمان په ځای ګوتې کړي انسان چې واده نه کړی دې دې مزو نه خبر دې برداشت کولی شي او چې واده وکړي نو بیا خو دا تباک غریب دا ډېر لوی مصیبت دی زموږ خلکو کې لئی سمانا نسان مونږ سره خزه نه وې ضرورت پیښ شو فقلنا نمونږ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تپوس وکړو الا نختسی مونږ ځان خسی نه کو بد کار ته مړ کېږي نو ځان به خسی کو چې بېغه به شو خدا اللہ رسول آیا دائی اجازت ورکړی دی نن سبا یو شی چلیږي دا ٹرانسجینڈر وایي ناری نہیں اگر ازان خز جوڑے خز اگر ازان ناری نہ جوڑے پاکستان کے مداح قانون شہر ہے منظور شہر ہے چاہے اجازت سترے کم نہیں اجازت سترے آیا رسول اللہ علیہ وسلم دے اجازت ورکڑ دے دی صحابہ کرامو دا بدکارے دا بچ کے دو دا پارا دا ہوئے چمنگ بزان خسیان کو اتفاق دے دا مسلمانانو پدے باندے چے انسان خسی کول حرام دے او آغا یو زناور چې انسان هغه تکلکی دی لپاره چې دا بار خوړي او دا هغه ټکول دا هغه خسی کول جایز دی او آغا زناور چې هغه دی د حلالې لپاره ساتي دا هغه ټکول هم جایز دی ځکه چې دې سره دا هغه غوښه خوږه شي دا زمونږ دین دی زمونږ ته دین داسې زونه نه دی معلوم ہر ساروے خلق نہ ٹگئی اگر ساروے اٹھ گوا چیت آگا نہ محنت اخلے تو دیر پارا چی زنانہ تو نہ مائل گئی گی جدا مادہ تین دے وہ تکڑ ہی کر دے مطلب دے اسلام چکم دے دے نارینا د ٹکول اجازت نہ اور گئی نو آیا دے جس دے بدل اجازت اور گئی دے جی پارلیمنٹ منظور کر لینا پدے جمہوریت کی حکم فردا کرے گا چې ډېر خلک په یو خبره جمع شي ډېر پارلیمنٹیرین یا په قومي اسمبلی کې یا په صوبائی اسمبلی کې دا غینا قانون جوړ شي دا شرک دی دا حاکمیت صرف دا الله دی چې هغه یو څیز سے جائز یا ناجائز وي او دا کار د یهودو دی دا یهودیان دا د انسانانو دشمنان دي مسلمانان نه دا هر انسان دا دشمن دی دا سودی نظام څوک چلی دا ټوله دنیا سود کې چا مبتلا کړی دا یهودو ورلڈ بینک یا آئی ایم ایف دا چا دی دا یهودو دی
هغوی چې چاله قرضه ورکړي نو یو خو سود باندې مورګي او بلله چې قرضه ورکوي نو خپل مطلب به پې کوي. تر کې مې چې مطلب یې پې نه کړی نو تاجی صاحب کاری که نه چې زکات درکوي نو ټرک به ولم ډکه او زکات درکوي که نه ودلته کوي یو صاحب دا به خلکو ته څه ویل زکات زما خوري ټرک نه ډکه دا زمونږ د مسلمانانو کار ورکړی زکات خپل خدمت پکې پلارې راتلې ما ته سلام ونه کول تاله ما زکات نه درکړی دا دغه د یهودیانو کار دی دا مسلمانانو کې هم دا کار دی ده به د الله فریضه ادا کړي نه به تا باندې سسیخ چې تاله مې دا چل کړل خو زکات ته راکړو چلو ځان د اخلاص کړی دی په هغې د الله د عذاب نه بل چاله ورکړه دا د یهودو کارو هغوی کوي دا چلونه یعنې هغوی چې سود تاله درکوي قرض درکوي نو ستا نه فائدې اخلي تا د ملک یې څه اګړم بګړم یې را ټول د هغوی په اشارو کوي دې خلکو پخوا دینم خراب کړو او دې خلکو اقتصادیات هم زمونږ خراب کړو ټولې دنیا خراب کړو نو اوس دی لګیا شوي دي نسل ختمی داسې داسې ځایونه مونږ ولیدل د میډیا سره سه عام شوي دي اوس چې زنانا نکاح کوي د شادو سره زنانا نکاح کوي د شادو سره د لنګور سره او د هغې نه انسان پیدا کیږي مخې د لنګورو په شان دي نور انسان دي دی ته وایه دا چلو کوي ډېر داسې سړي دي چې هغوی د ځان سپي جوړ کړل یعنې د آپریشن په ذریعه باندې ځان سپي جوړوي پې لګوي ځان ته غوږونه د سپو غوندې لګوي او موږ دپاره د یارې خبره دا ده چې دغې ظالمانو خنزیر ورکړی دی ګډې لږ او د هغې نه ګډه جوړه کړې ده د هغې نور شکل شواهد شاته د ګډې دی او سر یې د خنزیر دی دا د دې خلکو کارونه دي د دغې ګډې دی چې ته سر لرې کې او مسلمانانو ملک ته وهي دا مونږ لاره کړې ده سر ورسره نه وي مسلمانان به خوري کې به نه خوري د خوراک څکا کې د ډېر احتیاط ضرورت دی دا خېټه لاندې ده پاسنه ده خوراک څکا کې د ډېر احتیاط ضرورت دا حرام دی الا نختسی دا حرام دی چې یو سړی ځان خسی کی او ځان خزه جوړ کی ځان په زور اجلا جوړ کی یو خدا سے کسی چې هغه الله رب العزت خنسا پیدا کړ زموږ خلک هغه ته سپک ګوري هغه ته سره سپک ګوري او د الله مخلوق دی دومره سپک کته شي دغه شان ماشوم ده چې خپل پلار مور یې نه برداشت کړي په دې وجه نه یو لانجه جوړه شوې ده هغه دا چې په غټو غټو خارونو کې د دې لپاره سنټري پې کې د دې زاړه کسانی هغې یې بوزي او بیا هغې یې ګړۍ هم او نور څه کارونه ورسره کوي دا ظلم دی کړی دی چې یو خو انسان یا نارینه یا زنانه یا د مینځ یو کس خو دا الله نه دي پیدا کړی آیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غلامانو کې داسې کسان نه وو چې هغه قدرتي طور دغه شان پیدا وو زمونږ ډېر عجیبا عجیبه ذهنیت ته خنسا الله پیدا کړه اوس پیدا کړه الله عبرت ورکوي خلکو لا چې زه دغم پیدا کوم دام پیدا کوم او دام پیدا کوم اوس یو خنسا داسې چې هغه ښکاره دی ښکاره دی مبین هغې دی خنسا مبین یعنې دا خو دی سړی شکل ښکاري لیکن اتوار عادات یې د ښځو غوندې دي دا مبین دی یا داسې چې ښځه ده بیخي خو شکل شباهت د ښځو دی لیکن کارونه یا خبرې د سړو گئی نو دا هم خنسا مبین دی دویم خنسا هغوی چې د هغې پته نه لګېږي چې دی مونږ څه کې ور شامل کړو بعضې کارونه د ښځو په شان کوي بعضې سیزونه د سړو په شانتې کوي حالات تناسل هم څه عجیبه عجیبه وي دې ته خنسا مشکل وایي زموږ خلک پې نه پوهېږي مشکل او مبین دوه سیزونه دي دی هر چې ورته خنسا مشکل وایي نه دا هغه کسی چې د هغه حالات نه معلومېږي دې باره کې خلک ورته اجلا وایي که نه اجلا نه دی دا خنسا لفظ دی اجلا خو ګډېدونکي ته وایي کا خنسا یې او که نه یو نارینه ګډېږي دا اجلا دی
یعنی گڑیدن کی تو اجلا ہوئی شریعت دے دا پار نم یخ دا خونسا تکم جی من خبر کو خدا سے کسانو چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کے ای و خونسا ہو داغا صاحب کرام ہو گئی دا دے خلاف دخل کو خیال لائے جدا گند اللہ سزا اور گئی دا رقم و خل کو بچی چ ناقص پیداشی سترگونا وگنونا لاسونا دخپونا دا سزا دا سزا نہ دا دا زمونگ دو پوئے دا پارے چھ تخپل زان تو گورا دے تو گورا دا خم ساغن دے بنی آدم دے دا پلار دے دا مور دا ولی اللہ دا سے پیدا کر دے پدے اللہ قادر دے اگر تام دا غشان گولیش دا لوی سی دے جے بس اجلاوی نی خلق بے لانجے جوڑا گی دا غی چھ بد اخلاق شویری دا زمونگ معاشرے تی کردار غی بد اخلاق گلیش منگ خپل جرم نہ تسلیم ہو پکار رہے چمنگ جرم تسلیم کو چیا منگ دے دیتا ہوں رسول پلار مور باد داسری چاہ اجلا گان داسی بچی وہ شوڑی جسے پہ شرمے گم دا اللہ پہ تخلیق شرمے گے اللہ رب العزت یو سیز در کا انسان دے بس ٹھیک ہاں یو پزور ازان اجلا کا الیخ دا مشران بے پی جی لال خان وانی کے نہیں پہ اجلا کی گئی نا لال خان بتاس یا پیجا نہیں بھانا پیجا دگا حرام دی یو پیدائشی خونسا دے اخو اللہ پیدا کر دے ایک صاحب نشتا کا گڑی کی دگے غلطی دا کا بدکاری کی دے غلطی دا خود انسانان تو بس ویچے روغ رمٹ انسانی روغ رمٹ او دے لال خان بانی کی نہیں پاسی کی نہیں پاسی دے پزر جلش بد اخلاق خدا دے چو روغ رمٹ انسان دے دانے پس رو جلا جوڑ کر دے ادے گڑی گئے اور بیا عمل لقوم لوت ہم گئی تلوت ہم گئی یعنی بدکاری گئی ناری نو سرا سڑی پری دی زانتا اور گناہ کبیرہ دے دا ٹول لخسی توب جرلی دی الا نختسی آیا منگزان خسی نکو فنہانا عن ذالک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نہ منے کلو چنا خسی کول ونا کرے ما کتاب دے لی کتاب ان نے کہا کہ چکلت سا توقان النفس یعنی تا اٹارو تا اور سے کوزے گنا نروجی نہیں سر دانے دی ویلی شریعت زان خسی کا او دیم نے ویلی چ بدکاریو کا یا لاس استعمال کا انا روا دی اٹول حرام کرن دی بعض علماء کرام عقید اللہ سو اجازت تور گئی وہ پائے ہوتا انسان تباہ کر تو پوئے گے پدے وانے چکے میں انسان زوانے کے دلاس استعمال کی داغ خدا آلات تناسل ٹور ختم کر تو دو بچی نہ پیدا کی یہ تو غیر فطری عمل ہوئی تو انسان تا تباہ کر دے دے سبا چکورت کے کٹ توخی جی کنا تو دے سکول نہیں سی دے با شاکڑی بھائی ہلتا گیا دا کار دے نہیں کئی زبان دا غلط کار دے دا گناہ دے دا آلات تناسل برباد کی دا انسان چکم دے دا تولید سزون تھی دا پیدائش شٹول ختم کی اور بیا دا سے انسان مخ اغیبانے ڈیر زیادہ دبی تورے تورے اننگی توری ایک کار علامتی خدا ہر چاہ چاہیں گے تو دانا ضروری چاہیں ہر یوکا سے دا کر گئے چاہ کے دا دو فولادو کمے میں اجازت نہ ورکی شریعت تا دیکھ شریعت حکم دا ہے چیا خود دے وعدو کی او یادے روجی نسی بل سکار جائز نہ دے فرخصا لنا بعد ذالکا ان نتزوج المرأة نمک نے اجازت راک چمنگ دے دے خود سرا نکاح حقوق تزوجہ تزویج وعدہ کولو دمی بے ثوب پیو کپڑا مہرشتہ بگے گا دا مو آئے چھے متزنا دا دا سو حرام و بیا حلال حدیث کے خدا کا نشتہ ہے حدیث کے خدا ری چھے دغا شان حالات ہوگی چھے مونگ سر خز نئی نوے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مونگ تی اجازت راکو چھے تاسو نکاح دا متعے اوکے یعنی مہر دیور کو ان تزوج المرأة بالثوب صوب کپڑے تو ہی
یو خزر ادارہ چې مالا په مہر کې کپڑا راکا بس کپڑا والا واکا نکاح وسره موقت دا په خوا جائز وو اوس نه جائز. ثم قرا بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم یا ایو الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما حل الله لكم. اے ایمان والو حرام م گنے هغه پاک سزونه کم چې الله ستاسو لپاره حلال کړی. دې څه مطلب دی؟ ته دې مطلب دارے چې دا زنانه دا کې مې چې تاسو ته پکار دی نو دا زنانه تاسو لپاره په دې حالاتو کې جائز دی. د دین خل خدا مطلب اغسترے چې نک متع جائز کړه متع جائز نه کړه څنګه چې محرمات په ایمرجنسی کې حلال دي مداریں گے متعۃ النساء هم په ایمرجنسی کې حلال و. حدیث خدا کا مطلب نه او دې لخامه خادارنګ ورکول چې زنګا غ حدیث نه منو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پکې فرمایلی چې او تاسو متاو کې او بیا حرام شو بیا متاو کې. اچھا باب ختمی کی تو پورا باس پوشے فتح مکی پر عزبان صحابہ کرام بازی ہودا سے چغی ویل چمنگا مطابق ولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پمخ کے او آگے فتح مکی کے بیادہ حرام گلی شویری ادا پو آتم ہجری کے حرام شہ آگے نروس تو یہ تو حلال والے نہیں معلوم شہ بائے صحابہ کرام و بکو لگا فتح مکین روز تم یو یادو صحابہ کلگا دا غی وجہ دانا چا غی جائز گنلا اغی تا علم نو دا دے خبر لیکن عبداللہ ابن عباس اغی تا علم نو دا دے خبر چی متعت النکاح چی کم دے دا حرام کلی شو احادیثو کے دا غزے کر راشی نو خلق اغب آنے شروع شو کلی دا سنگ کتاب دے سم کتاب دے کن دا خو پویا غوری د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میراث بنت تقسیمی کی دا حدیث تھے دا حدیث سیدہ فاطمہ تا معلوم ہو نا یہ دا خنو معلوم یعنی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لور دا حدیث نہ ہو رہے دل زکر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات ناغر رسطرال آغین میراث ہو وقت او بکر صدیق فرمایا لستا والد محترم ویلی دی چی منکم مال پریدو ناغ خیراتی آئے کہ میراث نہ چلی دیر سے حدیث بتا دا منگا خوی اور دا حدیث تے جی پدی شیگان دا اعتراض کئی چی دا سنگ چلے جی پیغمبر نور بنی خبر دے خبر نا دا اس بے وقوفتی آدھا ہر یو صحابی ہر زنانا ہر مسلمان ہر وقت کے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر نہیں خواگے کیونکہ بعض خلق و تو خبر ہے انہیں رسی بائے صحابہ کرام تو نہ رسد لے مداقی دا مطلب ہونا دے چہ تو اسی آغا بدنام کا یا حدیث تا غلط ہویا دیر شے خلق دا سشترے چہ غیب پہ اسی زبانے دوکشی وہم وردوش نہ گناہگار نہیں دا گئے گناہ لاغی چہ انسان یا گناہ کئی پوئی گی پہ اور بیم کئی نبیا گناہ گی نبار کیف دا حدیث دا بالی مشوا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے نکاح وکی دلخ نور درے حدیث راضی دعا لیکن انشاءاللہ نور تفصیلات راش اقول قولی ھذا استغفر اللہ لکم.